Bismillahirrahmanirrahim. Da jalsa, da PTM, da Pashtun ghorane ghorzang da jalso aw da noro jalso na dera mukhtalifa da. Da jalsa yo muzahmati jalsa da. Aw pa de jalse ki na da Pashtun ghorane ghorzang pa har jalse ki munga da Pashtuno sara da jmana kade da. چه د پښتنو د سولیز ژوند لپاره با د دې کام د دې خوري هر بچی هر ځوان هر میرمن هر پیغله اوچتیږي او د دې لپاره با واس پورته کوي د دې جلسه د راجوړولو مقصد ریاست ته دا خودل دي چې کته زما اتل وجنی کته زما کارکون وجنی کته زما مرکزی لیډر وجنی نو زه خاموش نشم کې ناشته دي د دې جلسې د منتظمین کمیټو مشره په هیڅ زدا غنم چې په پښتونخوا وطن کې با دا سکل نه شوي چې د جلسې انتظامیا کمیټو مشره به یو خزي دا چارې نه دي شوي خو ارمان لونی دا ثابت کړه چې نه صرف هغه په ژوند د پیغلو او د ځوانانو په یوه د مبارزې منون کې او بلکې هغه د مرګ نه پس هم داغه د پار را جوړ شوی احتجاجونه داغه د پار را جوړ شوی جلسه هم د میرمنو د ځوانانو د پیغلو په یوه مبارزه ده مونږ دا غنو چې د پښتون په دې ریاست کې نسل کشي کیږي او دا هم غنو چې د پښتون د نسل کشي تسلسل د ارمان لوڼی وجنوا او د ارمان لوڼی نه مخکې د کوټه وکیلان د ای پی ایس واقعیا د مینا بازار د خیبر بازار د باچا خان یونیورسيټي دا ټول تسلسل دي چې ته یو د وکیلانو غټ کیډر وجنی دا نسل کشی دا چکت کلا والا پروفیسران وجنی دا نسل کشی دا چت کلا د دې د ریکارډ مطابق یونی مسلمان شومان وجنی دا نسل کشی دا او د دې جلسې غټ چکم مقصد دی غوم دا دی چې نور مونږه د ارمان لونی د لپاره انصاف نه علاوه د پښتون نسل کورشي نه منو په دې خورا په دې خورا براله نور بچی نه وجني وکیلان به نه وجني پروفیسران به نه وجني مینا بازار کې به پیغله نه وجني دا کام هغه شانتي کام دی څنګه چې دا نور کامونه دي مونږ ته چې د حق خبره کوو راته وای دا ملک پری دا افغانستان ته لاړ شه دلته لاړ شه هلته لاړ شه زما خوره زه چې په کوم خوره ژوند کوم دا زما تاریخي خوره ده زه د چرته نه راغلی نه یم کله چې د هندوستان تقسیم کېده نو پنجاب تقسیم شوی دی زه په خپله خوره پرته وم ما د دې د بری سخیر تقسیم کې خپل خوره د چانه نه بیا لکړی نه مې د چا خوره راغست رو پاغي قابض شویم الټا دا ریاست او د دې ریاست ادارې قابض شوی دي زمونږ په خوره باندې او اوس هم د سواد چوڑے چې دا اغي د دک قبضه او تسلسل دی د ډی ایچ ای په نوم باندې د پښتنو د زرخیز او زمکو باندې دک قبضه تسلسل دی د سواد د خوازخیلو د خوازخیلی د جنکو کالج باندې قبضه د تسلسل دی او نور چې بټان کې کالجونه سکولونه د منځنې پښتونخوا کې جنوبي پښتونخوا کې خیبر پښتونخوا هر ځای کې د ریاستي ادارو د فوج د چرته چرته قبضه کړی دا په تعلیمي ادارو د صحت په ادارو هغه زپانزمکو باندې دا ټولې قبضې وتې نخلو او د دې ټولو قبضو مون خلاف یو مونږ د وای ستاسو بیانیه د غدارې ده زلک شانتی وضاحت کوم دارور ما ته وی کمی خبر یو کس یو سړی ته نو وی چې کمی خبر یو کا بیانیه زمونږ د امن ده زمونږ بیانیه د خپلواکۍ ده
زمونگا بیانیا دا بلتون دا کرخ دوان آرخ دا سولئیز جون دا زمونگا بیانیا دا نرو دا خزو پا ینا دا مبارزه دا او دا طول مبارزه دا طول حسی دا طول کوششون صرف دا دی دا پاردی چه مونگا خپل کام اوش غورو دا خپل کام حفاظتو کو او زده گنم چه دی کام هر زوان هر پیغل هر مشر هر کشر هر ماشوم دا فرض دی چه اغا دا خپل کام شغورن او کی او دا دی کام دا شغورن دا پارا خپل دا وس زیاد همتو کی هلو خاجی او تاسو با یقینو کئی چی کل دا دی جلسی دا پارا مونگا اجازت نامر آغشتا نو ما تا ڈپٹی کمیشنر و ایس ایس پی وی ویستاسو دا سٹیج نناری والی کی گی تاسو ریاست اداری خلاف خبری کوئی او دا بدا مرگ آغا پخپل ڈی سی چی ری رسوات تی او یو تا پختنا می تناو که چی تا تا نشتا پتا چی دی ریاست که دا پختنو سر سو شوی دی دلتا دا میرمنو سر سو شوی دی دلتا دا خلکو سر سلور کسانو نی بیگا پا نیمش پا دسخطو نواغشتا چی دلتا نبا چاپسی خبری نکی گی مو خو چاپسی خبری ندی کری مو خو صرف داوائی چی مونگ سر ظلم دا خلق کئی دا اداری کئی او کو مونگا پا جار دا خپل سر زان سر ظلم چی سوک را سر کوی دا اغا نوم نشو اغشتی نو بیا خو زمونگ تاڑو پا کار نده چی دلتا جوندو کو ما سر که ظلم کئی زبه نوم اخلم کاغا فوج دی کاغا سنگا چی مشر وی کئی مائی دا کئی سائی دا که هر سوک دی سب کرتی ہے جس نے پیچھے واتی ہے یہ جو تے سب کرتی ہے جس نے پیچھے واتی ہے یہ جو تے سب کرتی ہے دا یو خیرنه خبره کوم دی ریاست دا پختون شغورن غرزنگ دا هر پیغلی دا هر زوان خلاف افایارون درچ کرل پا هر جلسه که سلور افایاری اوکری پا ایسیلونو که واچه اولو هر زی که اوزور اولو پا طولنیز رسنوی حراس کو پا عام جون که را تزه پزه ادری دل دا هر سی اوکرل خو پوهشو چی دی نور نکی نی نمونگ نی ارمان لونی ہوا جنا او تاسو یکیرو کئی چی دی سر زمونگا حمد زمونگا حوصلی نورم جگشوی دا چاپ حمد دا چاپ حوصلو کی فرق ندر آغلی دا علمزیب پشانت زوان چی اغا دا روکو خلکو ڈیٹا را گنڈاو لی دا اغا پشانت زوانی بوتلا دا حیات پریغال کیس زندوی دا طول سلسلوار حرکتون دا دی ریاست تی خود دی ریاست تا دا ویل غوارما بحیثت یو پختون یو ملت پالا چی دا کام پا دی یرو پا دی دڑکو دا یریدو ندی نور خدا اشتک دی پا دی باندی او یری نور خدا اشتک دا تا اس پا دی سیزون او یریگی ہر پیغل بدر تا ادریگی ہر زوان بدر تا ادریگی ہر مشر بدر تا ادریگی او زمونگا پا جلسو که چی دا کمی خزی تاسو ہوئی نی تاسو یقینو کئی زد دی طول تا سلام پیش کم دی کور والا تا سلام پیش کم چی پا دی وطن کی دی روزی پا دی وطن کی دی حمد کئی پا دی وطن کی دی خپل دا کام دا پارا واس پورتی کئی او زب ختم دا ارمان لونی پا دی شیر باندی کم دا غی نوران دی زغوارم چی سون عزت مونگا خپل مبارز خور صرف دا ارمان لونی دا وجی ننا اخ زان لدا غی خپل مبارز دا ورانگی خور تا سلام پیش کم او تاسو طول برتا دا لاسونو پا پڑکا که سلام پیش کئی مننا یو اخیرنه شیر دا ارمان لونی چی دا زوانانو اتلانو دا خارونو قاتل تایی دا زوانانو اتلانو دا خارونو قاتل تی وقت براشی بیا بگورو پاکستان منافقہ